غزال جاوید چا څنګه او د سب خاطر وژله پښتون ټیم کې مو په سلامونو هرکلی کوم. که غواړی چې د پښتو نوموتی او ښایسته سندرغاړي غزل جاوید د مرګ او ژوند په اړه پوره پوه شئ نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. دا هر څه درسره په همدې ویډیو کې شیر کوم. دوستانو، مرګ په عذر او زارۍ نه ګرځي، که ګرځېدی نو غزل جاوید به نه مړه کېده. د پښتو د نوموتی او ښایسته سندرغاړي غزل جاوید دا ښایست او ښکلا چرچې خو په لر او بر پښتنو خپرې دي، خو د غزاله جاوید د دردمن ژوند د اصل قصې نه به ډېر کم خلک خبر وي. غزاله جاوید زړه بایللی و خو په مینه کې ناکامه پاتې شوی وه. 30 کلنه غزاله جاوید په 8 جون 2012 کال کې د پېښور په ډبګرۍ سیمه کې ماخوستن مهال د خپل پلار سره هغه مهال وسلوالو په یو برید کې ووژله چې هغه د سندرو د پروګرام په نیت یو بیوټي پارلر ته تللې وه. د دې برید نه وروسته سمدستي د غزاله جاوید خور فرحت جاوید د خپلې خور غزاله جاوید او پلار جاوید د وژلو دعوه د غزاله جاوید په پخواني خاوند جانګیر وکړه. هغې وویل چې ما په خپلو سترګو ولیدل چې جانګیر د خپلو ملګرو په مرسته زما په خور غزاله جاوید او پلار جاوید باندې ډزې وکړې، چې وروسته بیا د پېښور پولیسو د غزاله جاوید پخوانی خاوند جانګیر ونیول او بیا د سوات وی محکمې د غزاله جاوید او د هغې د پلار د مرګ په جرم کې جانګیر ته د مرګ سزا وروله. دا دغه سزا ورول نه وروسته بیا جانګیر د غزاله جاوید له کورنۍ سره روغه جوړه وکړه او بیا هغه له زندان څخه خوشې شو، چې د غزاله جاوید میړه بیا وروسته اقرار وکړ چې که رښتیا راباندې وایې ما غزاله جاوید نه وژله. هغې که له هر چا سره واده کړی وای ما خپل ژوند ته پرېښوده، خو هغې غلط قدم پورته کړ چې زما تربور چې څو ځله زما او د غزاله جاوید روغه هم کړې وه له هغه سره یې تارونه جنګولي وو او دا واده خبره یې ورسره کړې وه چې د غزاله جاوید په همدې کار زما له ژوند نه زړه تور و، نو همغه و چې ځان مې ورنه خلاص کړ. د غزاله جاوید میړه جانګیر خان دا هم ویلي چې ډېر وخت مې د غزاله جاوید غم په زړه راشي او دومره ژور خفګان مې ونیسي چې څو ورځې بیا بې حاله پروت یم. دوستانو، دا وایي یوه لنډه ویډیو چې د غزاله جاوید د مرګ په اړه مو تاسو ته چمتو کړې وه. تاسو د غزاله جاوید د ښکلا او هنر په اړه څه نظر لرئ؟ نظر مو راسره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې رب سپارم. د لوی الله په امان.